د بلس مشر لخوا سبا د شنبه ولسی جرګې ته د نوی وزیرانو معرفي کول. لا قانون څخه په تیختي او فساد د عدلي او قضایي ادارو تورنیدل. او په فرانسه کې نږدې 1 میلیون خلکو لارینونه وکړل. ګران لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنۍ او بهرنیو خبرونو ته خرغلاست. نن یک شنبه د روان لمریز کال د مرغومي میاشتې 28مه نیټه ده چې د میلادي کال د جنوري له 11مې نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرونه. ولسمشر غنی د دوشنبه په ورځ ولسی جرګې ته خپل نوماند وزیران معرفي کوي. په نیولس کې چې د یک شنبه په ورځ نهایي شوی او نن ماښام به هم پرې کار کېږي، د دفاع، کورنۍ چارو، ښځو چارو، پوهنې او پارلماني چارو وزارتونو نوماندان د تغییر وړ دي. صلاح الدین رباني، برنا کریمي، سردار رحیمي، انجینیر نصیر دورانی، قربان حقجو، اکلیل حکیمي، خاطره الکوزی، فیض الله کاکړ، عالمی بلخی، انجینیر شازمان، ډاکټر فیروز او یو شمېر نور د نویو نوماند وزیرانو په توګه یاد شوي دي. د کابینې پر سر د ولسمشر او اجرایه رئیس ترمنځ اختلافات ظاهراً وی خواته شوي او په پام کې ده چې سبا د دوشنبه په ورځ یو شمېر احتمالي نوماند وزیران ولسی جرګې ته معرفي شي. د کابینې په نوي لیست کې چې کابل نیوز ترلاسه کړی، د ملي دفاع وزارت لپاره احتمالا افضل الدین یا شیر محمد کریمی، د کورنیو چارو وزارت لپاره پخوا عارف سروری و خوس احتمالا نورالحق علومی، د بهرنیو چارو وزارت لپاره صلاح الدین ربانی، د پوهنې وزارت لپاره زلمی یونسی، خو حزب اسلامی پر عبدالقدیر کریاب او عطا الله واحد یار غور کوي، د اقتصاد وزارت لپاره قربان حق جو، د ښار جوړونې وزارت لپاره انجینر شازمان، د کرنې وزارت لپاره امان الدین حیدری، د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت لپاره فیض الله کاکړ، د سوداګرۍ وزارت لپاره سردار رحیمی، د ښځو چارو وزارت لپاره نجیبه ایوبی یا شفیقه حسینی، د اوبو او برېښنا وزارت لپاره محمود سیقل، د کډوالو چارو وزارت لپاره سید حسین عالمی بلخی، د کلیو پراختیا وزارت لپاره انجینر نصیر دورانی، د مخابراتو وزارت لپاره برنا کریمی، د لوړ زده کړو وزارت لپاره خاطره الکوزی، د قانونو وزارت لپاره اکلیل حکیمی، د عامه روغتیا وزارت لپاره ډاکټر فیروز، د عامه فوایدو وزارت لپاره انجینر امین، د کار ټولنیزو چارو شهیدانو او معلنو وزارت لپاره سید سعادت نادری، د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت لپاره فیض الله زکی، د مالیه وزارت لپاره غلام جیلانی پوپل، د پارلماني چارو وزارت لپاره احتمالا غلام نبی فراهی، د ملي امنیت لوی ریاست لپاره رحمت الله نبیل او د سیمه ایز ارګانونو خپلواک ادارې لپاره ډاکټر محمد اکرم خپلواک شامل دي. د ولسی جرګې اداري پلاوی وایي تر دې مهاله ورته د احتمالي نوماند وزیرانو رسمي نوملړ نه دی سپارل شوی، خو له دې سره سره هیله کوي چې د دوشنبه په ورځ د کابینې یوه برخه معرفي شي. تا به حال متاسفانه لیستی که معرفی کننده کابینه افغانستان باشه رسما به ما مواصلت نکرده و امیدوارم امروز تا آخرین ساعت کاری ما اگر مواصلت بکنه ان شاء الله رسانه رو در جریان قرار خواهیم داد و بعدا ارتباط تصمیم میگیریم، ولی ما زیاد باور من نیست بیا بتونن امروز هم فردا کابینه رو معرفی بکنن. د ولسمشر حقوقی سلاکار وای ولسمشر په دې برخه کې تر سخت فشار لاندې دی او دوشنبه د کابینه د معرفي کولو وروسته نیټه یادوي. نگران نباشید، فردا ان شاء الله معرفی میشه. آقای رئیس جمهور 3 ماه من قبلا نمیره گفتم خون دل خورد، همین امروز صبحم که با هم صحبت داشتیم از یکی از بزرگوارا گلایه میکرد که فرد مورد نظر خود بر ما تحمیل میکنه. چرا؟ اگه قرار نظم مدرن ساخته شوه، مبتنی بر قانون باشه و قانون اساسی رعایت شوه، هر کسی شایسته است بیاید دیگه. چرا باید فلان رشت سفید، فلان رهبر، فلان شخصیت، فلان متنفذ، فلان صاحب نظر، او چرا بیاید یک کسی را معرفی کنه برای رئیس جمهور؟
د راپورونو له مخې د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ درویش وزارتونه په مساوي ډول ویشل شوي او ډیری وزیران د وړتیا او مسلکیتو پر ځای د ګوندي او قومي اړیکو پر اساس ګمارل شوي دي. اگر زیر تاثیر تکداره قومی، تکداره حزبی که اونا همو غلامای خود، شاگردای خود، دستیارای خود معرفی کنه، به نفع افغانستان نه، به نفع او شخصا کار کنه، پارلمان افغانستان بر از اونا رای نمیده. اراده اکثر وکلا این است که در صورتی که یک شخص مناسب و شایسته یک پست معرفی شوه برش رای اعتماد بتن، در صورت که آدم مناسب نباشه و در اثر تقسیمات و زدوبندهای دیگه معرفی شده باشه اکثر وکلا تصمیم ندارن که به همچه اشخاص رای اعتماد بتن. در صورتی که باز هم چیرای تکراری باشه و چیرای ناکام در یک کابینه معرفی شوه یقینا اونا رای اعتماد پارلمان و وکلا را گرفته نخواهدانستان و خود از این باز یک چالش و یک جنجال دیگه بر افغانستان جور خواهد شد. دا په دا سال که دا چی دا ولسی جرگی غری وایی که ولس مشر پا کابینه که مسلکی توب او لهر ارخاندوال پا پام که ونه نیسی نماند وزیرانو تا دا باورای نور کوی. ولسمشر غنی په افغانستان او پاکستان کې له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره پر ګډو هڅو ټینګار کوي. د پاکستان د استخباراتو رئیس رضوان اختر چې په یو ناڅاپي سفر کابل ته راغلی له ولسمشر غنی سره یې وکتل. د ولسمشرۍ ماڼۍ په خپره شوې اعلامیه کې راغلي دواړو غاړو د ترهګرۍ پر ضد د مبارزې لپاره د ګډو هڅو پر پیاوړتیا او په دواړو هیوادونو او سیمه کې د سولې او ثبات د ټینګښت په اړه خبرې وکړې. دا افغانستان ته د ISI د رئیس دویم سفر دی چې لومړی هغه پایلې تر اوسه معلومې نه دي. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوی د حکومت اجرایه رئیس عبدالله عبدالله هم ډېر ژر په یو رسمي سفر اسلام آباد ته لاړ شي. د ولسمشر حقوقي سلاکار عدلي او قضایي بنسټونه له قانون څخه په تیښته او فساد تورنوي او په دغه بنسټونو کې د ژورو اصلاحاتو پر راوستو ټینګار کوي. هغه وایي چې افغاني ټولنه له قانون سره کمه آشنایي لري او تر هغه چې عدلي او قضایي بنسټونه اصلاح نه شي د نظام اصلاح او په ټولنه کې د قانون تطبیق به ستونزمن وي. له بل لوري د ولسي جرګې عدلي او قضایي کمیسیون وایي چې قانون لومړی باید پر لوړ پوړو چارواکو پلی شي. په هیواد کې د اساسي قانون اونۍ په داسې حال کې لمنځل کیږي چې له عادي وګړو تر لوړپوړو دولتي چارواکو پورې د قانون تطبیق ته ډېره کمه پاملرنه کوي. له قانون څخه ډېری سرغړوونکي زورواکان او لوړپوړي دولتي کارکوونکي بلل کیږي چې د زور، پیسو او واسطې په مټ ځانونه د قانون له منکلو ژغوري. دغه وضعیت د ولسمشرۍ ماڼۍ جدي غبرګون هم راپارولی دی. نظم حقوقی ما اصلا هیچ بنیادی نداره، چارچوبی نداره، همین رقمی مثل دکان سر کوچه نرخ میکنیم حکم را. این دلیلش این هست که کل جوهره جامعه ما یک وضعیت قانونگریزی داره. دولسمشر حقوقی سلاکار پر روان وضعیت جدی نیوه کوي او وایي چې په ټولنه کې د قانون نظم نه بلکې د سپینګیرو نظم حاکم دی او پاتلی او قضایي ارګانونو کې فساد د غستون ځله ډیره کړې ده. نوموړی د نظام د اساسي اصلاح کلی د قضا او څارنوالۍ اصلاح بولي او ژمنه کوي چې دغه کار به نږدې راتلونکي کې ترسره شي. در آینده نزدیک ته یک پلان منظم با همکاری نیروهای صادقی که در څارنوالۍ هست ریشه های فساد را از څارنوالۍ انشالله خواهیم کشید. گزارش هایی که ما دریافت کردیم بین حکم محکمه ابتدایی و محکمه استیناف یک فاصله عمیق را میبینیم که به هیچ وجه قابل توجیه نیست. محکمه اول 20 سال حبس داده، محکمه دوم براءت داده. د ولسمشر حقوقی سلاکار د محاکمو پر حیرانون کی او متفاوت و پریکړو نیوکه کوي او په قضا او څارنوالۍ کې روان وضعیت د زغم وړ نه بولي. بل لور ته د ولسی جرګې عدلي او قضایي کمیسیون وایي چې قانون لومړی باید پر لوړ پرو چارواکو پلی شي. څارنوالی باید تغییر کنه. وضعیت موجود در څارنوالی به هیچ وجه قابل قبول نیست. کسانی که دوره خدمتشان تمام شده، یعنی به سن تقاعد رسیدن، بدون استثناء مرخص هستند. هر کسی هست در هر موقعیتی هست. کسانی که 12 پاس هستن آمدن سارنوال شدن، رئیس استیناف سارنوالی هم هستن، دیگه در دستگاه عدلی جایی ندارن.
کسانی که رشته اقتصاد و ژورنالیسم و ادبیات امثال اینا خواندن آمدن سارنوال شدن، دیگه در این دستگاه جایی ندارن. سارنوالی یک دستگاه مسلکی است. ما نمیخوایم در لایه‌های پایین جامعه بریم، اما از بالا حساب بکنیم که کسانی که مواد قانون اساسی افغانستان نقض کردن و اینا چی برخورد صورت گرفتن. مجرمینی را در جریان 13 سال گذشته رها کردن که به هیچ وجه من الوجود اینا مورد استخفاف مجازات نیست. در افغانستان اساسی قانون دی 1320 کال د مرغومی په 13مه د اساسی قانون د لوی جرګې لخوا تصویب شو، خو تر دې ډیر کم خلک هغه تشمن دي. خو نوی حکومت د هغه پر تطبیق ټینګار کوي او له حکومتي کارکونکو غواړي چې په ادارو کې د فاسدو کارکونکو په پیژندنه او د هغوی په ګوښه کولو کې ورسره مرسته وکړي. سپینه ماڼۍ وایي د بی پیلوټ الوتکو په بریدونو کې د ملکی مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره وضع شوي قوانین په افغانستان کې نه پلي کوي. رولینګ سټون امریکایي مجله وایي اوباما لا هم افغانستان د جګړې سیمه ګڼي او د ملکی تلفاتو د مخنیوي په موخه په جګړه کې پر خپلو ځواکونو سخت قوانین نه تحمیلوي. د چارو شنونکي د امریکا دغه نوی اقدام غندي او وایي ملکی تلفات د افغان حکومت او خلکو ترمنځ فاصلې راولي او په لوی لاس د طالبانو لیکې په پیاوړي کوي. په هیواد کې د بهرنیو پوځیانو د جګړیز ماموریت پای ته رسیدو سربیره هم واشنگتن په افغانستان کې د جګړې د دوام هڅې کوي. د رولینګ سټون امریکایي مجلې د کرموندنو له مخې واشنگتن لا هم افغانستان د جګړې سیمه ګڼي او له همدې امله د ملکي تلفاتو د مخنیوي لپاره په جګړه کې پر ښکېلو پوځیانو سخت قوانین لري کړي دي. رولینګ سټون د سپینې ماڼۍ د یو چارواکي له خولې وایي د ولسمشر اوباما د عملیاتي پالیسي چې د بی پیلوټ الوتکو په بریدونو کې به د ملکي تلفاتو مخه نیسي اوس واشنگتن دغه پالیسي په افغانستان کې نه پلي کوي. د افغانستان د بشري حقوقو سازمان د ملکي تلفاتو د مخنیوي لپاره د دا ډول پالیسیو عملي کول د جنگي او انسان پالنې قوانینو تر پخو لاندې کول او جنگي جرایم بولي. هغه راهنمود چې هغه دوی ته په ټوله نړۍ کې ورکړل شوی دی او دوی په افغانستان کې هغه نه پلي کوي او هغې ته احترام نه کوي، نو دا واضح خبره ده چې دوی د ټولو هغه قوانینو نه چې هغه نړیوالې ټولنې وضع کړي دي او نړیوالې ټولنې هغې ته متحد دي، نو دوی تر پښو لاندې کوي، نو طبعا دوی په جنګي مجرمانو کې راځي. د پوځي چارو کارپوهان هم د امریکا دغه اقدام غندي او وی ملکی تلفات د خلکو حکومت ترمنځ واټن رامنځته کوي او په پایله کې د پخوا په څیر د جنگلي او د لیکو د پیوړتیا لامل کیږي. د دې دار او یا د پښتني مرجع نه ویني، په همدغه خاطر باندې ټول هغه نورمونه تر پښو لاندې کوي چې په نړیوالو کنوانسیونونو کې دي او یا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پریکړو کې دي. په افغانستان کې د هغو عمده مثالونه د جنګیالیو ترمنځ طرفداري ده چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د 2 شپېته نه تر 8 شپېته نمبر پریکړو پورې دا شاید امریکایان په نظر کې نه نیسي، د حساب قوتونو هم په نظر کې ونه نیول او امریکایانو هم په نظر کې ونه نیول. په افغانستان کې د یو طرف جنګیالیو نه طرفداري وکړه او د بل طرف جنګیالیو په ضد باندې هماغه جنګیالي هم پیاوړي کړل او هم دوی د هغو په ضد وجنګېدل. د افغانستان د بشري حقوقو سازمان د افغان ځواکونو له واکونو او صلاحیتونو اخوا د واشنگتن ممکنه جګړې فعالیتونه او خپل سری عملیات د امنیتي تړون د ژمنو خلاف اقدام بولي. د افغانستان حکومت د ائتلافي قواونه پښتنه وکړي او د دوی سره په دې اړوند باندې همغږي په وجود کې راولي تر څو پورې دوی خودسری عملیات بیا په افغانستان کې که هغه اوایي عملیات دي او که هغه شپیني عملیات دي او که هغه ځمکني عملیات دي هغه دوی ترسره نه کړي. او که چیرته دوی ترسره کوي نو د دې نه معلومیږي هغه ژمنې هغه هوکړې هغه تعهدات او هغه قراردادونه چې د دواړو لورو ترمنځ امضا شوي دي دوی تر پښو لاندې کوي. د امریکا بی پلوټ الوتکې چې د سی آی ای لخوا کنټرولېږي د ملکی خلکو لپاره هومره زیانناک ثابته شوې، لکه په بیلابیلو هیوادونو کې د سی آی ای زندانونه چې په دې وروستیو کې مستند رپورټونه هم خپاره شول. حکومت او انتخاباتي کمیسیونونه باید پر وخت د ولسی جرګې ټاکنې ترسره کړي. پر ټاکنو د څاریو شمیر بنسټونه وایي د ولسی جرګې په ټاکنو کې هیڅ ډول ځنډ ورته د منلو نه دی او ټاکنیز کمیسیونونه باید د ولسی جرګې ټاکنو مهال ویش اعلان کړي. په ورته مهال د ولسی جرګې یو شمیر غړي وایي بهرنیان د یو شمیر کورنیو کړۍ په مرسته د خپلو اهدافو ترلاسه کېدو په هدف د ولسی جرګې ټاکنې ځنډوي.
ټاکل شوی تر راتلونکو څو میاشتو په هیواد کې د ولسي جرګې ټاکنې ترسره شي، خو تر اوسه د ټاکنیزو کمیسیونونو لخوا د پارلماني ټاکنو مهالویش نه دی اعلان شوی. پر ټاکنو د څار یو شمېر ادارې وایي حکومت او د ټاکنو خپلواک کمیسیون باید د ولسي جرګې ټاکنو نیټه روښانه کړي او پر وخت د دغو ټاکنو ترسره کېدو ته زمینه برابره کړي. کمیسیون مستقل انتخابات هر چه زودتر باید جدول زمانی را سرش کار کنه. آمادگی لازمی که برای انتخابات نیاز است مشخص شود و سرنوشت زمان برگزاری انتخابات معلوم شود که آیا به اساس قانون اساسی برگزار میشه یا باز هم اتکا صورت میگیره به اظهارات که ادخل زده نقیز است و اظهاراتی که تصویر روشن نمیتونه رای کنه برای زمان برگزاری انتخابات. پر ټاکنو د څار بنسټونه وایي د ولسي جرګې ټاکنو د مهالویش غځول غیر قانوني کار دی او باید دغه کار مخه ونیول شي. د ټاکنیزو قوانینو له مخې د راتلونکي کال د چنګاښ په لومړۍ نیټه د ولسي جرګې د 14مې تقنیني دورې کار پای ته رسیږي او له دغې نیټې وروسته د ولسي جرګې د 14مې تقنیني دورې د غړو د کار دوام غیر قانوني دی. مطابق قانون اساسی در اول ماه سرطان باید مجلس جدید آغاز به کار بکنه. ولسی جرگه، اعضای ولسی جرگه به عنوان کسانی که خودشان قانون میسازه و باید حامی قانون باشه، در این راستا باید تلاش بکنه که قوانین به صورت درست باید مراعات شود و تطبیق شود و از جمله انتخابات ولسی جرگه هم باید به موقع برگزار شود. وقتی که مطابق به قانون اون وقت زنا پوره میشه، ما فکر میکنم که بعد از اون هر اجراءاتی که اینا انجام میتن غیر قانونی است. باید به موقع مطابق قانون اونمو برگزار شود و وکیل صاحبا و وکیلای جدید بیان معرفی شوند. لدی مخکې د ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس ویلي و چې بهرنیانو تر راتلونکي یوه کاله د ولسي جرګې ټاکنو د غځولو په هدف هڅې پیل کړي. په ورته مهال د ولسي جرګې یو شمېر غړي هم په دې باور دي چې بهرنیان د ولسي جرګې ټاکنو نیټې په غځولو کې لوی لاس لري او باید دغه کار مخه ونیول شي. په ملي اداراتو باندې لکه ولسی جرګه یا لکه جمهوری ریاست ټاکنې دا ټول باندې بازی وهلي او دغه بې اعتماد کړي، ځکه د دې بې اعتمادۍ کې د دوی ګټه ده. دوی هر څه په افغانستان کې غواړي ادارې بې اعتماد کوي او پروسه ده د دوی، او د دې بې اعتمادۍ نه دوی غواړي چې خپل نامشروع ګټه چې په دیارلس کالو کې په افغانستان کې نامشروع کارونه کړي دي، د قانون د مدني قوانینو د بشري حقوقو ضد هر څه چې په افغانستان کې خارجیانو دلته کړي هغه یو بیل یو هغه داو. د ملي شورا غړي وایي بهرنیانو د یو شمېر کورنۍ کړي په مرسته په ټاکنیزو کمیسیونونو کې د اصلاحاتو په نوم د خپلو افرادو د ځای پر ځای کېدو په هدف هڅې پیل کړي. هڅه مو کړه څو د ولسي جرګې ټاکنو د ځنډولو په هدف د ټاکنو خپلواک کمیسیون نظر هم واخلو، خو په دې کار بریالي نه شو. افغان حکومت له غاصبینو څخه د غصب شویو ځمکو بیرته راګرځولو ته ژمن دی. د اصلاحاتو او ښې حکومتوالۍ په برخه کې د ولسمشر ځانګړی استازی وایي چې په هیواد کې ډیر جوړ شوي ښارګوټي په غصب شویو ځمکو جوړ شوي او نوی حکومت به ضرور له غاصبینو سره حساب کوي. اخوا د افغانستان د ځمکو یا اراضي ادارې مسؤلین وایي په ټول هیواد کې 355 ښارګوټي جوړ شوي او په دې برخه کې له دوی سره هیڅ معلومات نه دي شریک شوي. د ولسمشر غنی په مشرۍ د نوي حکومت مسولان وایي حکومت د غصب شوو ځمکو په برخه کې خورا جدي دی او ټولې غصب شوي ځمکې به راوګرځول شي. دلته د یو شمېر اړوندو ادارو مسولین د ښاري پراختیا د عالي کمیسیون د جوړولو په موخه د اصلاحاتو او ښې حکومتوالۍ په برخه کې د ولسمشر ځانګړي استازي رابللي تر څو په دې برخه کې ورسره سلا مشورې وکړي او هغوی هم خپل پلانونه ورته تشریح کړي. قرار است که یک پروژه رهایشی را در پل محمود خان جوار این بلاک های گلبار تاور که زمین مربوط به تصدی خود وزارت شهرسازی هست، دو بلاک رهایشی که در حدود 180 آپارتمان میشن، ما در اینجا ساختمانش را آغاز کنیم. فعلا طرح و دیزاینش تکمیل شده و انقریب کار ساختمان از این آغاز میشه. په ورته وخت کې د هیواد د اراضي ادارې سرپرست وایي د یو شمېر زورواکو لخوا حکومتي ځمکې غصب شوي او دا لړۍ لا هم دوام لري. هغه زیاتوي چې یوازې په کابل ښار کې 50 ښارګوټي جوړ شوي او نیوکه کوي چې په دې برخه کې د کابل ښاروالۍ او نورو اړوندو ادارو دوی سره هیڅ معلومات نه دي شریک کړي. استفاده به زور ملکیتان ما را که فقارت بردنش
یکی غصب سازمانیات است که غصب بسیار سازمانی میشه، ملکیت است از دولت، ویزا میشه از طرف وزارت از چارولی محترم کابل، با یک ویزا کردن او آدم سر و سطح جیر زمین میشه. در اکثر شهرکایی که در افغانستان ساخته شده مشخصا متوجه چارولی محترم کابل یا وزارت محترم شهرکایی نیست، اما اضافه ستادی وجود دارد در زمین های دولتی، زمین های دولتی اما پروسه که ناتفیق میکن باقی تجبیل ملکیت اصلا خلاف مواد قانون است. هخوا بیا د کابل خار بالای سرپرست وای دوی په کابل خار کې یوازې د اتلسو خارګوټو د جوړولو امر ورکړي او په دې برخه کې هیڅ ډول سونه نشته. ما یک دونه شهره کړه کې د اونجا باشتا زمیناش تصفیه نشده باشه ولی کس توضیح نکردیم، اجازه ندادیم. یکی یکون شهرکا بعدا با جونا اضافه ستانی کرده باشن دیگه پس خب زمینای زمین که سازمان یافته غصب میشن به گفته ده هیچ صورتش، یعنی شهرولی کابل ده این کاری که زمینای دولتی سازمان یافته غصب شده باشه به این صورت صحیح نبوده و اگر اینا کدام کسره دارن را بیارن که بازمان ببینیم. خود اصلاحات او خی حکومت والای په برخه کې د ولسمشر زنګړی استاد وای حکومت به ټول غصب شوی زمکه بیرته له غصبینو څخه را وګرځوي. ما خو به عقیده استم که ان شاء الله د حکومت وحدت ملی اراده بسیار قوی وجود داره که تمام زمینای دولتی دوباره پس گرفته شه و دای قسمت نه کس زورمندا اعمال نفوذ کرده میتونن نه کسایی که زمینای دولت غصب کردن، چون این مال مال ملته. درست هر کسی گرفته پس ان شاء الله به دست میاد و این یک دفعه ای نمیشه، آهسته آهسته ما شما حرکت نکنین و این یک مسئولیت بسیار بزرگ هم است که پس تمام دارایی ملی را ما شما پس بتونیم به دست داریم. دا په داسې حال کې دا چې د ځمکو غصب او په غیر معیاري ډول د خارګوټو جوړونه له هغو جدي ستونزو څخه دي چې د تیرو کلونو را په دې خوا ورته حل ونه موندل شوه. د افغانستان د فوټبال د ملي لوبډلې روزونکي یوسف کارګر روغتیایي حالت د ډاډ وړ دی. د کابل امنیه قمندان وایي تېره شپه ناوخته نامعلومو وسله والو کارګر د نوموړي کور ته نږدې په چړو په سر وهلی او وروسته بیا په تیښتې بریالی شوي دي. چارواکي د کارګر روغتیایي حالت د ښه کېدو په لور بولي او ډاډ ورکوي چې د دغه پیښې عاملین به ډېر ژر ونیسي. دا په داسې حال کې ده چې له تېرو څو میاشتو راهیسې ګڼ شمېر ورزشکاران د نامعلومو کسان لخوا یا ټپیان شوي او یا هم وژل شوي دي. کارگر صاحب در یک از خانه اقاربشان با طفلایشان میمان بودن و میاین و بالاخره در قرار احضار خودشان که حال شنیدیم که در زینه کسی بوده و با سلاح جاریه یا چاقو بالای سرشان گربه وارد میکنن. از وقتانه یا دوستا بخیر گذاشته و وضعیت سیهیشان قرار که ما خودم مازیز دیک امرویشان دیدم در اتاق ریکاوری بودن، وضعیت سیهیشان فعلا خوب است. بیا هم خراغ لاست په فرانسه کې تر 1 میلیون خلکو پورې لارین وکړ. دا لارین چې د ترهګرۍ پیښې له قربانیانو سره د یووالي لپاره دی د څلوېښتو هیوادونو مشران هم پکې ګډون لري. که څه هم لویدیز چارواکي د دې بریدونو عملان اسلامي توندلارې بولي خو ځینې نړیوالې رسنۍ غربي استخبارات د ورته بریدونو تر شا بولي. د فرانسې په پلازمینه پاریس او نورو ښارونو کې تر 1 میلیون خلکو پورې د توندلارۍ او ترهګرۍ پر ضد لاریون وکړ. دوی دا لاریون له هغو 12 وژل شوو کسانو سره د یووالي لپاره وکړ چې تېره چهارشنبه په چارلي ابدو مجله او له هغې وروسته بریدونو کې وژل شوي دي. له فرانسې بهر په استرالیا کې هم د یکشنبه په ورځ ورته لاریون وشو. تاسو له خلکو سره یاست، د خلکو تر منځ شریک یاست. دا لویه خبره ده چې موږ دلته یو او وایې وګورئ، موږ دلته نه یو بلکې له تاسو سره یو. دا لویه خبره ده چې موږ دلته یو او وایې وګورئ، موږ دلته نه یو بلکې له تاسو سره یو. د لاریونو ته د اسرائیلو د صدر اعظم او فلسطین د کورواکه ادارې د مشر په ګډون د 24 هیوادونو مشران، صدر اعظمان او وزیران ورغلي دي. که څه هم لویدیز اسلامي توندلارې د دې بریدونو عاملان بولي خو لویدیز رسنۍ وایي چې د فرانسې دوه بریدګر د دغه هیواد حکومت سوریې ته لیږلي وو او هلته له روزنې وروسته پاریس ته ستنې شوي دي. ګلوبل ریسرچ رسنۍ د تېرې یکشنبه په ورځ په ناټو او لویدیز تور پورې کړ چې د اسلامي توندلارو په روزلو او په خپلو هیوادونو کې دوی ته د ورته بریدونو په موقع برابرولو سره خپل ملتونه د دغو ډلو ویروي او په نړۍ کې خپل اهداف پرې پلي کوي.
واشنگتن له نوی ډیلی وغوښتل چې امریکایي سوداګرو ته ډېرې اسانتیاوې برابرې کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي د نوې ډیلی او واشنگتن ترمنځ د راکړې ورکړې زیاتېدل د دواړو هیوادونو په ګټه دي. د امریکا او هند ترمنځ له 2000 کال راهیسې راکړه ورکړه 15 چنده شوې او دواړو هیوادونو چارواکي غواړي چې نورې هم زیاته کړي. د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر وایي واشنگتن له نوی ډیلی سره تجارت او سوداګری نور هم پراخوي. جانکيري د یک شنبه په ورځ له هندي چارواکو وغوښتل چې امریکایي کمپنۍ ته د سوداګری لپاره ډېری اسانتیاوي برابرې کړي. موږ د صدر اعظم مودي هدفونه رښتیا کوو او په راتلونکي کال کې خپل منځي سوداګری 15 چنده کوو. مګوانو په خپلو کې سوداګري زیاته کړو او یو بل ته سوداګري زیلارې چاري برابرې کړو. جانکيري د هند په ګجرات ایالت کې د پانګونې غونډه کې د نوې ډیلی او واشنگتن ترمنځ د راکړې ورکړې ډېرې دل د دواړو هیوادونو په ګټه وبلل. د هغه په اند د امریکا په ټکنالوژي، انرژي، کارونده او نورو برخو کې له هند سره اړیکې پراخول غواړي. له 2000 کال راهیسې تر اوسه د امریکا او هند راکړه ورکړه 15 چنده شوې او د دواړو خپلمنځي پانګونه 1.5 میلیارد ډالرو ته رسیږي. جانکيري به له هندي چارواکو سره د ولسمشر اوباما د نوی ډیلی په سفر هم خبري وکړي چې ټاکل شوی د رواني میاشتې په ورستیو کې هند ته راشي. دا پخوانی شوروي مشر وایي د اوکراین په سر د روسي امریکا کړکیچ په اسانه اټومي جګړې ته لار هوارولی شي. میخائیل ګرباچوف له جرمن رسنۍ سره په مرکه کې ویلي چې په ختیځ اروپا کې د ناټو پراختیا اروپایي امنیت له منځه وړي. د نوموړي په خبره د ناټو دا پراختیا په 1950 کال کې د هلسنګي تړون اصول هم تر پښو لاندې کوي او د هغه تړون 180 درجې خلاف حرکت دی چې په 1990 کال کې ټولو اروپایي هیوادونو لاسلیک کړی دی او له مخې سړه جګړه پای ته ورسېدله. میخائیل ګرباچوف په مسکو د لویدیز د بندیزونو خلاف هم دی او وایي چې دا بندیزونه دواړه لوري تاواني کوي، ځکه له دواړو لورو غواړي چې د ستونزې د زیاتولو په ځای په حل لاره فکر وکړي. په لبنان کې د ځانمرګو بریدونو د زیاتېدو ویره ډېره شوې. لبناني سیاستوال په دغه هیواد کې له دوو ځانمرګو بریدونو وروسته له حکومته غواړي چې امنیتي تدابیر سخت کړي. په سوریه کې وسلوالې ډلې وایي له سنی مسلمانانو سره د لبنان د توپیري چلند له امله دا بریدونه کړي او د نورو بریدونو ګواښ هم کوي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملکیا مو مننه، تاسو ته خواهش.